بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو په سلامونو او نیکو هیلو مو هر کله کوم نن چهارشنبه د روان ملیس کال د اتلې نه همه چې د سپتمبر له دیرشمې نیټې سره سمون خوري پام راګرځوم د دې مهال خبرونو ته په سر کې د څو مهمو خبرونو سر ټکی سیمې او قطر ته د زلمی خلیلزاد تازه سفر د تماس ډلو کار پیل کړی دی او دا تاریخي مرحله ده که د افغانانو نظرونو ته پام وکړو نو دوی تمه لري چې دغه خبرې ژر یوې پایلې ته ورسیږي له شلو ورځو وروسته دوحې کې اوس څه تیریږي څاره اصول رفتار و طرز برخورد متقابله برای پیشبرد گفتگوهای صلح بین دو طرف هر چه زودتر توافق صورت بگیره د پاکستان سیاستونو په تړاو د عبدالله عبدالله تازه خبرې د ترکیې لخوا د ارمنستان د یوې جټ الوتکې راغورځول او د افغانستان او ترکمنستان ترمنځ د همکاریو د سو تفاهم لیکونو لاسلیک دا هم بشپړ خبرونه ز عبدالصبور روفیم د افغان سولې لپاره د امریکا ځانګړي استازي زلمی خلیلزاد قطر او سیمې ته بیا سفر پیل کړی دی د امریکا د بهرنۍ چارو وزارت ویلي چې خلیلزاد به په قطر کې د بین الافغاني مذاکراتو له دواړو اړخونو سره خبرې وکړي خلیلزاد بیا ویلي چې افغانان او نړیواله ټولنه سترګې په لاره ده چې بین الافغاني مذاکرات اوربند ته لاره هواره کړي خلیلزاد دغه سفر په داسې حال کې پیلوي چې په قطر کې د تماس ډلې لا هم د کړنلارې په وروستي کولو نه دي بریالي شوي د افغان سولې لپاره د امریکا ځانګړی استازی دوحې او سیمې ته په سفر وتلی دی خلیلزاد به په دوحه کې د بین الافغاني مذاکراتو له دواړو اړخونو سره وګوري خلیلزاد په ټویټر لیکلي چې په دغه سفر کې به هڅه وکړي چې له خپلو شریکانو سره د افغانانو په مالکیت د سولې په بهیر او د سیمې د پیوستون او سوداګرۍ په هکله خبرې وکړي افغانان او نړیواله ټولنه له نږدې حالت ګوري او له مذاکراتو تمه لري چې د افغانستان د سیاسي راتلونکي نقشه او د یو تلپاتې هر اړخیزه اوربن په لور پرمختګ وکړي زلمی خلیلزاد په داسې حال کې په سفر وتلی چې د تماس ډلو خبرې اوږدې شوي هغه څه چې د مصالحې د عالي شورا د رئیس په باور دا بهیر وخت ته اړتیا لري د تماس ډلو کار پیل کړی دی او دا تاریخي مرحله ده که د افغانانو نظرونو ته پام وکړو نو دوی تمه لري چې دغه خبرې ژر یوې پایلې ته ورسیږي او فکر کوي چې دا خبرې ډېرې کرارې روانې دي دا چې دواړه خواوې په یوه میز سره ناستې دي دا یو پرمختګ دی په قطر کې د بین الافغاني مذاکراتو پرانیسته شل ورځې مخکې وشوه خو د تماس ډله لا نه ده توانېدلې چې د مذاکراتو لپاره کړنلاره جوړه کړي طولانی شدن از این مذاکرات امریکا خسته شده و خلیلزاد فرستادن تا نقطه پایان به این ملاقات ها بگذارن و من فکر میکنم که بعد از قطر به اولین فرصت به کابل خواهد آمدن تلاش ما هست که مشکلات حل شده و گفتگوها به صورت جدی و نرمال ادامه پیدا بکنه طبعا آقای خلیلزاد میتونه نقش بازی بکنه د مذاکراتو لپاره د کړنلارې د جوړولو لپاره د تماس ډلو شاوخوا اته غونډې کړي دي خو د اختلافي ټکو په حل کولو نه دي بریالي شوي د شلو ورځو له تېرېدلو وروسته لا هم د افغانستان د اسلامي جمهوریت د مرکچي پلاوي او طالبانو خبرې نه دي پیل شوي سرچینو ویلي د دواړو لورو د تماس ډلو وروستۍ ناستې کې د اختلافي مواردو په حل سلان نه ده شوي د طالبانو بدیله طرحه د دوحې هوکړلیک دریم بند دی چې باید د دوی په وینا اصل وګڼل شي خو د افغانستان اسلامي جمهوریت د یوې تازه طرحې په اډانې خبره کړې ده چې ورسره د دوحې هوکړلیک تر څنګ له کابل سره د ناټو او امریکا هوکړې او اعلامي هم څنډې ته شي د افغانانو د خپلمنځي خبرو نولسمه ورځ خو لا هم د مذاکراتو اجنډا ټاکلو لپاره وروستۍ هوکړه نه ده شوې سرچینو ویلي د دواړو لورو وروستۍ ناسته هم له ناندریو سره مخامخ وه او دواړو خواوو د یو بل بدیلې طرحې ونه منلې څاره اصول رفتار و طرز برخورد متقابله برای پیشبرد گفتگوهای صلح بین دو طرف هر چه زودتر توافق صورت بگیره و وارد اصل موضوع شوه که پایان جنگ اعاده صلح و نجات افغانستان از شر ویلای جنگ است
د افغانستان د اسلامي جمهوریت د مرکچی پلاوی د غړو تازه طرحه د دوه له اوکړې او له کابل سره د ناتو او امریکا د اوکړو او اعلامیو څخه وتل. دواړو لورو آلمان باید د دوه اوکړې په اکله له کابل سره د ناتو او امریکا د ګډو اوکړو په تړاو او د مشورتي لویې جرګې د پریکړې لیک په اکله فتوا ورکړي. هم د دوه او هم د مشورتي لویې جرګې پریکړې لیک اصل وشمیرل شي، خو طالبانو ټول موارد رد کړي او ویلي دي د دوه اوکړې دریم بند چې ورته مهم دی باید اصل وګڼل شي. ټکی دا دی چې طالبان د انفي فقه په دریځ ولاړ دي. یا ارزش‌هایی که قابل مذاکره میتوند باشد، قابل گذشت میتوند باشد، از او بگذرند به ارزش کلانتر بالاخره تن به تن که او آمدن صلح در افغانستان است. د سولې خبرو کې لبندون سره جخت خلا هم خکې لوري د خبرو پایلو ته ایلمندي او سلام مشورې کوي. رای حل همیست که مذاکرات جریان داشته باشه، اما انتظار ما از طرف طالبا و انتظار مردم افغانستان از طالبا ایست که از خشونت دست بکشن. که زمان هیله دارن شنه چه دوار ارخونه حوصله ولری ازغام ولری او در طبعا در مذاکرات یا سوزمان کار دیا در چلویت و کل تقریبا در سنوز هواره ولدی وقت بغاری. بل خو څوره د کیږي چې دواړه لوري خبریالانو ته موقع نه ورکوي څوپرې لاسرسی ولري او خبریالانو سره معلومات هم نشری کیږي. د ملي پخلاینې عالي شورا رئیس وایي پاکستان منلی چې د کابل په وړاندې به د تېروتنو سیاست بیا تکرار نه کړي. بل خو د پاکستان په چارو کې د ولسمشر ځانګړي استازي ویلي چې اسلام آباد په افغانستان کې د اوربان ټینګښت په برخه کې څرګند دریز نه دی نیولی. خو د ملي پخلاینې عالي شورا وایي تمه ده چې پاکستان په افغانستان کې د عملي ګامونو په پورته کولو سره د سولې له بهیر سره مرسته وکړي. د پاکستان د درې ورځنی سفر پای عبدالله د پاکستان ولسمشر محمد عارف علوي سره هم کتلی دي. د پاکستان سول امنیت یادیږي. آنچه که ظاهرا او را به زبان آوردن، امیدوار هستم که در میدان عمل هم او را به اثبات برسانند. عملا همی که میگن در کل عرصه ها همکاری میکنین، عملا همکاریشان را ببینیم. رئیس جمهور امور را جنبندی کرد و جنبندیش همی بود که در گذشته اشتباهات شده ما تکرار نمیکنیم. صلح اولویت است و صلح در افغانستان صلح در پاکستان است. امن در افغانستان امن در پاکستان است. داود زیوایی پاکستانی چارواکی دوربان لټینګښت څخه د ملاتړ په برخه کې څرګند دریز وړاندې نه کړ او پاکستانی چارواکی یوازې ویل د سولې خبرو ملاتړ کوي. په لومړی ګام کې د دواړو هیوادونو د توپیرونو په حقله ازغم وکړي او د دې توپیرونو له درک کولو وروسته په دوه اړخیزو ډول د خنډونو لرې کولو ته ګام واخلئ چې دا به پاکستان افغانستان ته برخلیک ټاکونکی وي. اټکل کېږي چې که پاکستان وغواړي طالبان د خپل دریز نرمولو ته حاضرولی شي. د ملي پخلاینې عالي شورا رئیس ټینګار کوي چې افغان حکومت تمه لري سو پاکستان په دې برخه کې عملي ګامونه واخلي. آل فقط بخش کې مانده که بر ما شما بسیار مهم است عملي شدن ظرف هاست که یک نتیجه خوب سر روند عرفای مذاکرات بین الافغانی هم تاثیر مثبت داشته باشه و تا د خود سنگرهای جنگ ما شما بتانیم که بین مشکلات و فیلن کس ده به خاتمه داده شوه. د عبدالله عبدالله در ورځنی سفر پاکستان ته پای وموند، خو اوس به ښکاره شي چې تر دې سفر وروسته دا هیواد د افغانستان په وړاندې کومه پالیسي پر مخ وړي. په دوهې کې د افغانانو د خپل منځي خبرو په تړاو افغان ورزشکار ویللی چې د تیرو دوو لسیزو لاسته راوړنې له لاسه ونه وځي. فاطمه سلطانی ځوانه غرختونکې ده چې په خبره یې باید دا خبرې اترې د ښځو په فعالیتونو محدود شي. فاطمه سلطانی نړۍ ته د ښځو ځواک ښیي. اتلس کلنه فاطمه غرختونکې ده، د غرونو څوکو ته خیږي، څو نړیوالو ته وښیي چې افغان ښځې د هر کار ترسره کولو توان لري. د فاطمې نهه کسیزه لوبډله له شپږو هلکانو او درې نجونو جوړه ده. وایي د پنشیر له لالان نیولې تر هندوکش او نوشاخ یې فتح کړي دي. ایوریست است که در نیپال است، بزرگترین قله جهان گفته میشه. ما هدف بدیم اونجا است که انشالله اگر خواست خدا بود از افغانستان اولین کسای ما باشیم که بریم قله ایوریست فتح کنیم. په دوحه کې د افغانانو د خپل منځي خبرو او پیلیدو ته نوموړی اندېښنه لري. وایي چې داسې نه شي چې مخ په شا ولاړ شو. ښځینه فعالانې وایي دوو لسیزو کې ډیر پرمختګ کړی دی او نه غواړي په دې پرمختګونو معامله وشي. ما میخوایم که امید سالاتی که ما داریم در سالای دیگه دوباره از ما گرفته نشه، همانقدر که ما پیش آمدیم، یعنی در عرصه کوهنوردی باشه، در عرصه ورزش درس.
بلخوا د فاطمه پلار او وایدا جنو ورزشی فعالیت هیڅ ډول خند نه ولاړوي. خود طالبانو په بیرته راستنېدو سره اندېښنې شته چې د تیرو دوو لسیزو لاسته راوړنې معامله نشي. کسایی که مثلا زیادتر امیرخمی مثلا معروف شده یا مثلا بعضی خدمتای کرده تا از تاریخ طالبان مثلا تحت ترور قرار گرفته تنسی این واقعا جای نگرانی من نگران هستم دیگه از این بار 100% مثلا اونا نمگذاره تا حد در که مثلا اینا در ورزش باره مثلا خصوصا در طبقه اوناست که اونا هیچ نمگذاره. فاطمه سلطانی در تیر کال در کپ و میاش که در نوشاخ در غره چوکی تا خطلی و چی سلور سوا دو نوی اشار و مترو تا رسیگی. دا مولانا جلال الدین محمد بلخی د مصنوعي خوږی کیسې نن ټولنې ته وړاندې شوې. د نشر باران په نوم بنسټ وایي موخه د ماشومانو او تنکیو ځوانانو هڅول دي چې افغان فرهنګ سره بلد شي. د سپتمبر دیرشمه د مولانا جلال الدین محمد بلخی د زوکړې له کلیزې سره برابره ده چې په دې مناسبت د نوموړي مصنوعي د ماشومانو او تنکیو ځوانانو لپاره بیا کتنې ته وړاندې شوه. مسؤولین وایي د هېواد د ادبي، تاریخي او فرهنګي ارزښتونو معرفي ماشومانو ته د دوی لوی هدف دی. متاسفانه ادبیات کودک در دو دهه اخیر رونق خوبی نداشته، یک خلای بزرگ حساب می آید. ما برای ازی که بتانیم تا حدی خلا را برطرف بکنیم 8 سال پیش دست به تهیه کتاب های کودک زدیم. لعبیه و زیاد کتابونه دی چه مخکتن شویده پا زیاده رو که ده مصنوی اخلاقی پیغامونه ما شما رو تا ازدکل شویدی. ما شما لعبیه خواه ده کتابونو لقصو خواند اخلی او تصویرونو تا پشاوق گوری او لبل خواه ده مولانا لاخلاقی ازدکلو سر بلدیگی. ده اطلاعاتو او فرهنگ وزارت نشراتی مرستیال وی دا مخپوران دی خگام دی سو تنکی زوانان او ماشومان د مولانا له مصنوی سره بلد شي. برای مولوی جهان یک درخت است. ما اگر بر این درخت نگاه بکنیم و ریش شناسانه و پینداشتا و باورهای مولوی فکر بکنیم، رای حل اساسی زیست مسالمت‌آمیز و صلح‌آمیز و صلح کلیده که در اندیشه عرفا و اندیشمندان معرفت پیدا بود، این رای حل را ما به دست می آوریم. د خوانیزو کتابونو کموالی تل اغستون زده چه ماشومان و سر مخامخ دی. لده کبال لیکوالان ایلمن دی چه ده دار دول کتابونو پا چاپ او توضیح کولو سر با ده کتاب الوستو فرهنگ پیوڑای کری. حکومت سیاسی مسائلو تا پا لمن وحلو سر اصول خبرو ده گردودولو حد سکیوی ده اولی سی جرگزین غری وی. دا پخوانی ولسمشر ډاکټر نجیب الله د څلورویشتم تلین لمانځنه د همدې هڅو پایله ده. دوی ټینګار کوي چې باید ټولو قومي مشرانو ته درناوی وشي او د نجیب الله پلویانو ته اجازه ورکړل شي چې دا خپل مشر تلین ولمانځي. خو د ولسي جرګې ځینې غړي د نجیب الله د تلین لمانځنه د مجاهدینو قربانیو ته سپکاوی بولي. د ډاکټر نجیب الله د تلین منځنه او نن منځنه جنجالي شوې ده. دغلته ولسي جرګې کې هم په دې اړه بیلابیل بحثونه کیږي. ځینې د دې کار پلوي کوي خو ځینې نور بیا مخالف. ټول افغانان دي د خدای په خاطر دي وړو وړو خبرو نه تیر سي. دا مه کوئ او دا راوکئ چې کوئ باید ټول وشي او که نه کیږي باید د هیچ چا لمانځه نمونه شي. وابستګي هیچ با هیچ کدام کسایی که جنایت و خیانت د وطن کرده ندارم. ما میگم که کسانی که در طول 40 سال به انواع مختلف در افغانستان معامله کردن، جنایت کردن، خیانت کردن، هیچگاه اینا را مردم افغانستان، خاک افغانستان و تاریخ نمی بخشند. جهادی پلا و گندونه در دکتر نجیب یاد در مجاهدین و قربانای تا سپکاوی گنی. در شرایط که ما فعلا آرامی با یک جنگ دیگه خانمانتوز و خانوادار ایجاد کنه، الهامی را میخوانین و اگری حرکت شو و سر صف استاده استیم ولو به سر ما هم تمام شود. په امدل که دولسی جرگی رئیس وی رستای و چلور و لسیزو که زیادتر رژیمونو او لورو خیانت کرده او باید خلکو لحساساتو سر لوبه اونشی. 60,000 کابلی را کی کشت؟ جهاد مقدس است، مقاومت مقدس است، ولی جنایتکارات مشخص است. ولسی جرگی کتسه هم ده قوانینو په تړاو مشخص اجنډا درلوده، خود مجاهدینو د پلویانو د مداخلو په پایله کې د ولسی جرګې دا ناسته ګډوډه شوله او په اجنډا باندې تصمیم ونیول شو.
بهرنی و خبرونو کې د ترکیې لخوا د ارمنی جټ الوتکې لویدل. ارمنستان وایي پیلوټ یې د اتل په توګه ژوند له لاسه ورکړ. بیا هم ښه راغلاست. دا هم څو لنډ بهرني خبرونه. ارمنستان وایي د ترکیې اف شپاړس جنګي جټ الوتکه یې رانسکوره کړې ده. انقره سمدستي د ایر یوان دغه ادعا نادرسته وبلله. د ارمنستان د دفاع وزارت یو ویاند شوشان استی پینان په خپل فیسبوک پاڼه لیکلي چې د سوخوی سو پنځه الوتکه یې د دې هیواد په هوایي قلمرو کې د ماموریت په جریان کې رانسکوره شوې ده. د هغه په وینا د الوتکې پیلوټ د یو اتل په څیر خپل ژوند له لاسه ورکړ. د ارمنستان د تیرې ورځې دغه ادعا داسې مهال کیږي چې له آذربایجان سره د لانجمنې سیمې نګرونو قرباغ پر سر د دې هیواد جګړه پرون پر لپسې درېیمې ورځې روانه وه. نړیوالې ټولنې له دواړو لورو غوښتي چې شخړه سمدستي پای ته ورسوي. په اوکراین کې په تیرو څلېرشتو ساعتونو کې څه باندې 4000 کسان په کرونا وایرس اخته شوي دي. دا د روان کال د مې میاشتې راهیسې چې دا وبا په اوکراین کې خوره شوې. په دې هیواد کې په یوه ورځ کې د کووید 19 ناروغانو تر ټولو لوړه شمېره ده چې ثبت شوې ده. د اوکراین د عامې روغتیا وزیر په کیف کې خبریالانو ته وویل په 4029 نویو ناروغانو کې 286 تنه یې ماشومان او 111 تنه روغتیایي کارکوونکي دي. د نوموړي په خبره له دې شمېرو څخه 1033 تنه په روغتون کې بستر شوي دي. تر اوسه په اوکراین کې 950202 تنه په کرونا وایرس اخته شوي چې 4193 مړه شوي دي. د ډونالډ ټرمپ له خپل ټاکنیز سیال جو بایډن سره یو نیم ساعت مناظره کړې چې د اوهایو ایالت په کلوید کې وشوه چې له پایله کاندیدانو پر یو بل لفظي ګزارونه کول. ټرمپ پر خپل سیال بایډن لفظي بریدونه کول خو بایډن هم ډنګ پیلي ځوابونه ورکول. د ډیموکراټانو نومان جو بایډن ټرمپ یو دروغجن مسخره او د پوتین لاسپوڅه وباله. خو ټرمپ هغه په ځواب کې بایډن کیڼ اړخی افراطي ووایه او و واره یې هغه له افراطیانو سره تړلی وباله. مناظره تر ډیره د امریکا په کورنیو مسئلو لکه د کرونا وایرس پر مدیریت، اقتصادي کمزوریو، توکم پالنې او د قانون د حاکمیت پر مسائلو متمرکزه وه. تر دمې وروسته په اقتصادي خبرونو کې د مالیه وزارت له مسؤلینو سره د جرمني پلاوی لیدنه. دا لیدنه د پراختیایي پروګرامونو د تطبیق په څرنګوالي ورټولوه. بیا هم ښه راغلاست. هم د اقتصاد له ډګره افغانستان او ترکمنستان د اقتصادي همکاري او بیلابیل تفاهم لیکونه لاسلیک کړل. دا تفاهم لیکونه د ولسمشر غنی په حضور کې د قانون او مخابراتو وزارتونو سرپرستانو، د افغانستان د برېښنا شرکت او د بیات ګروپ رئیسانو په افغانستان کې، د ترکمنستان سفیر، د چاپی پایپ لاین او چالک شرکتونو رئیسانو سره د اقتصادي همکاریو درې تفاهم لیکونه او یو تړون نن له غرمې مخکې لاسلیک کړل. په ار کې په دې مناسبت جوړه شوې مراسمو ته په وینا کې چې د کابینې پر یو شمېر غړو سربیره د ترکمنستان د بهرنۍ چارو وزیر هم د ویډیو کانفرنس لارې وصل و، د افغانستان بانک عمومي ریاست سرپرست اجمل احمدي د دغو تفاهم لیکونو او تړونونو په اړه معلومات ورکولو پر مهال له ولسمشر غني څخه مننه وکړه چې ترکمنستان ولسمشر قربان قلي بریدو محمدوف سره په تفاهم د دغو لویو پروژو د سندونو د لاسلیک او عملي کېدو زمینه برابره کړه. د ترکمنستان د بهرنۍ چارو وزیر رشید مریدوف د خپل هیواد ولسمشر قربان قلي بریدو محمدوف سلامونه او نیکې هیلې ولسمشر غني او د افغانستان خلکو ته یې وړاندې کړې. د ترکمنستان د بهرنۍ چارو وزیر د افغانستان او ترکمنستان دو اړخیزه همکاریو ته په اشارې وویل هیواد یې غواړي چې دې لویو پروژو له تطبیق سره د انرژۍ د تامین ترڅنګ د دواړو هیوادونو ولسونو ته ګټه ورسیږي او زموږ اقتصادي همکاري به د ټولو لپاره مؤثرې وي. ورپسې د قانون وزارت سرپرست محمد هارون چغنسوري او په کابل کې ترکمنستان سفیر اویزوف، خواجه سفر کې دوج او د ټاپي ګاز پایپ لاین
محمد مراد امانوف د مخابرات وزارت سرپرست معصومه خاوري او په افغانستان کې د ترکمنستان سفیر د برخنا شرکت رئیس محمد داود نورزی او د ترکمنستان د چالاک شرکت رئیس حکمت سیزار او د بیات گروپ رئیس احسان الله بیات او په افغانستان کې ترکمنستان سفیر اړوند تفاهم لیکونه او تړونه لاسلیک کړل. لا جرمنی د راغلی یو پلاوی او مالی وزارت د مسؤلینو ناسته وشوه. دی ناسته که پا دی خبر وشوه چه راتلون کو کلونو که با لافغانستان سره د جرمنی مالی مرست چه دول تنظیم شی. جرمنی وای پا اقتصادی زیربنایی روغتیایی او امنیتی برخو که دا پروگرامونو مالی ملاتړ کوي. اسلام حجاب بپری نور جزئیات رکی. جرمنی له امریکا روس ته د افغانستان په لوی مالی ملاتړ کوونکی هیوادو کې راځي. پلاوی له افغان مسؤلینو سره په راتلونکي کې د پراختیایي پروګرامونو په څرنګوالي خبرې کړي دي. ټاکل شوی دا هیواد له افغانستان سره په راتلونکي کلونو کې هم د 420 میلیونه یورو مرسته وکړي. جرمنی وایي مرستې د ظرفیتونو په لوړولو، اقتصادي پراختیا پروګرامونو، ټولنیز عدالت متمرکز دي، خو افغان حکومت به له فساد سره جدي مبارزه کوي. د افغانستان د مالیه وزارت او د آلمان هیواد د پلاوی ترمنځ د افغانستان سره د راتلونکو مرستو په حق له غونډه ترسره شوه. آلمان پخوا هم له افغانستان سره په مهمو برخو کې مالی همکاري ترسره کړې ده. د افغانستان د خصوصي سکتور غړي وایي نږدې یو نیمه لسیزه کېږي چې جرمني له افغان حکومت سره په مهمو برخو کې مرسته کوي. دوی د جرمني له حکومت غوښتنه کوي چې د خپلو مرستو د مصرف څارنه دې غښتلې کړي. د آلمان مرستې په د ټول د 60 کالو کې واقعي قابل د لمس دي، او د آلمان د بیفری او بدون د کوم قید او شرطه مرستې چې دي هغه ټولې د اجتماعي پیشرفتونو لپاره دي. د اقتصادي چارو کارپوهان د جرمني حکومت مالی همکاري د افغانانو لپاره مهمه بولي او له حکومت غوښتنه کوي چې تر لاسه کیدونکې مرستې دي په باکیفیت پروژو مصرف کړي. نړیواله ټولنه وس یو قوي اقتصادي چانس ده د افغانستان لپاره او د هغو شتون داسې پالیسیانې د طرح سي چې هغه هیوادونه په افغانستان کې نظامی حضور لري آهسته آهسته ورو ورو دا نظامی حضور په اقتصادي حضور باندې تبدیل کړي. جرمنی د افغانستان لوی ملاتړی هیواد دی چې په 2001 کال کې د نوي نظام بنسټ هم د دې هیواد بن اخار کې کېښودل شو. د جرمن مسؤلینو او افغان چارواکو د لیدونو د پایلو په تړاو مو د مالی وزارت مسؤلینو د نظر اخیستو هڅه بی پایلې پای ته ورسېده. اوس هم د افغانیو په وړاندې د بهرنیو اسعارو بیه یو امریکایی ډالر شپږ اویا افغانۍ پنځه اویا پوله یو یورو نه اتیا افغانۍ لس پوله د اماراتو یو درهم شل افغانۍ اتیا پوله زر ایرانی تومان دو افغانۍ اتیا پوله زر پاکستانۍ روپۍ څلور سوه اووه شپېته افغانۍ او زر هندۍ روپۍ یو زرو پنځه دېرش افغانۍ. به همکار اغلاس ده هم سپورتی خبرونه. فاطمه سلطانی نړیوالو ته د افغانو میرمنو د وړتیاو د څرګندولو په درشل کې سلطانی اتلس کال له نهو نورو غرختونکو سره چې درې تنه یې نجونې دي هیله لري چې میر غره ته له ختلو وروسته دا نړۍ تر ټولو لوړ غره سر ته چې ایورست دا په نیپال کې موقعیت لري فتحه کړي. فاطمه سلطانی وایي چې ښځې او نجونې ډېرې پیاوړې دي او کولی شي ستونزمن کارونه ترسره کړي. آغلی سلطانی تیر کال د افغانستان نوشاخ سوکه چې د هیواد په شمال هندوکش غرونو کې موقعیت لري فتح کړه او د ځوانې ښځینه میرمنې لقب یې خپل کړ. په کابل کې نجونو لپاره د سنوکر یو کلب ګټې اخیستنې ته وسپارل شو. د سنوکر د ملي فدراسیون د مسؤلینو په وینا دغه کلب د 200 زره امریکایي ډالرو په لګښت د څلورو میاشتو په اوږدو کې په نړیوالو معیارونو برابر جوړ شوی دی. دوی زیاتوي چې دا کلب میرمنو ته ځانګړی شوی خو هلکان هم کولی شي خپل تمرینات پکې ترسره کړي. دا لومړی ځل دی چې نجونو لپاره په کابل کې د سنوکر کلب ګټې اخیستنې ته سپارل کیږي.
په کابل کې د ځوانانو تر منځ د هغې ګنیونې سیالۍ ترسره شوې. په دې سیالیو کې له 12 کلبونو 180 لوبغاړو ګډون کړی و او د یوې ورځې لپاره یې د یو بل په وړاندې سیالۍ ترسره کړلې. د دې سیالیو موخه د سولې له بهیر څخه ملاتړ یاد شوی دی. اوس هم د هوا د حالاتو وړاندوینه. کابل نیمه ورځ د تودوخې لوړه درجه 24.2، هرات نیمه ورځ د تودوخې لوړه درجه 24.2، مزار شریف نیمه لمر د تودوخې لوړه درجه 23.2، جلال آباد نیمه لمر د تودوخې لوړه درجه 30.2، کندهار نیمه لمر د تودوخې لوړه درجه 26.2، غزنی نیمه لمر د تودوخې لوړه درجه 19.5. لنډه دمه لرو تر دمې وروسته بیا هم ستاسو د ملتیا په هیله.